الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، تكامترت له علامات نخي نخاني بيني دي تاغت دلالت كي دكامت بنيج دي كي دو يبرت له ومنغا دا درسونا جي شروع كول يا دا موضوع جي كلا من شروع كول انو باولا كي من داويلو جي دا قيامت علامات دا بدري قسم باندي وعلى علامات بيا وعلى علامات كم جي رخكار شوي دي دويم وعلى علامات كم جي ندي رخكار شوي او دريم غط علامات دا قيامت غط نخي چاگر میں بالکل قیامت تے نجدی رہ کر رکھی ہے آگا نخی چلا رہے میں باقی بسی قیامت تے نو اکمی نخی چلا رہ کر شوی دی آگا منگا ذکر کردی وس آگا دویم قسم بشورو کود اللہ پہ توفیق سر آگا نخی چاگی تا وڑی نخی ویلے کی گی اولا ندی رہ کر شوی نو بیا علماء دی تقسیم دو حصو کی کئی و یاغ وڑی نخی چلا ندی رخ کارشیوی او زمانه معلوم دا یعنی بعض نخی دیسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دقا وقت کی با دیسی وش بعض وڑی نخی آغا دی چی داغی زمانه ندی معلومه بس بیا ومنگ صرف پا دی اکتفا کو جی دیسی با کیگی کل با کیگی اللہ عالم نو دا بیا پا دو قسم دی دا نخی مقصد زمان دا خبرو داو چی دا نخی دا کمی چی ندی رخ کارشیوی دا پا دو قسم دی باز با دیسی رای چی زمان مخیطا چی دا غی زمانه با معلوم ای یا خوب پا حدیث کی آگی تا اشاره شیوی یا با علماء حدیثون را جمع کری پس طریقه با دا خبرت رویستی چی دا با کل کیگی او باز نخی آگه دی چی داغی منگ تا سا علم نیشتی قرآن و حدیث داغی بارکی سندی ویلی چی دا بکلے کی داغی بارکی بسری پا دوم را خبر باند اکتفا کو چی اللہ عالم خدا نخبیی اس کلم را کار کی گیا غبی اللہ تا پتا نو دنن با انشاءاللہ داغ دویم قسم نخو ابتدا کو آغا وڑی نخی چلا ندی رخ کارشی دا وڑی و تا پا دی ویلے کی گی چی دا دی او دا قیامت پا منز کی سوخشتی او اغٹو نخو تا غٹی نخی پا دی ویلے کی گی چی پاگی پسی قیامت رازی متصل قیامت و تنیجدی دا دیر نزک آگی تا غٹی نخی ویلے کی گی پا دگ نخو کی دا کمی چنن شروع کو پا دیکھ اولنی نخ دا با ذکر کو بارانون با دیر وری گی او زمک با حشی نرا زرگونی اس با نرا خیجی لزمکی نه دا نخ دا قیامت ذکر شوی دا حدیثونو کی امام احمد بن حنبل ابو یعلا او حاکم رحمه اللہ دی طولی و روایت روڑے انس بن مالک رضی اللہ عنوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کری دا لا تقوم الساعة حتی يمطر الناس مطرا عاما قیامت دا وقت بوری نرازی جسو بوری تاسو دا نخ نیلی دلی اگا نخ سدوی باران براوری گی عام باران خد تیز باران خسخ باران نبوری گی عام مالی دانی جیو علاقه بند بوری نه نه عام بارانون بڑیرش خد تیز تیز بارانون بوریک ولا تنبت الارض شیئا خود از مکی نبسن روزی باران چی روریگی ہو کلکو تا خوشحالی با دیچی از مکی بشنشی پسل بشی میوی بشی
خدا به دیسی بارانی چی فایده بناور کی او قحط خو آغی مشهور چی پا عوام کده ده قحط دیتوی لکی گی چی باران نوری دیتوی لکی گی کنه روی سوکڑ داو باران نوری گو قاد چه حقیقی قحط داو در طورو نخطرناک چی باران وری گو سنی زکر چی باران چی نوری گی خوستا دا امید لاشتی کن چی باران بوری گی اللہ با حالات خکی پس البمی میوی بمی پتی بم برابر شی باغون بم برابر شی خو چی باران پا شیبو شیبو وری گی و سنی دا بیا پا سلک حقیقی قحط تے پس ای مسلم کی وہ حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لیست السنتو بی اللہ تمطرو قحط سالی دیتا نوی چی پتا سو باران نوری گی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی خانو قحط ستا وی ولیکن السنتو ان تمطرو و تمطرو قحط سالی دیتا ویلکی گی او قحط دیتا ویلکی گی چی باران پتا سو راوری گی و راوری گی ولا تنبت الارض شیئا او زمکہی شین را زرگونی دا آغا نخد چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی وقت اشارہ کردی چی دا با دا قیامت پا علاماتو کی او نخی و دلتا دا خبری دا ساتی چی یوا دا حالات پر طور دنیا رازی زکر چی حدیث کی دا دی حتى يمطر الناس مطرا عاما نو دا نخي يوم ملك بوري خاص ندا چا عربو كي با ديسي كي كا عجبو كي با كي كم ملكي الله وعلم خود دا خكاري ديسي چي با طول دنیا با ديسي حالات رازي بارم نبوري گا وسا فايدة بناور كي بلا دا چي دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمانه ندا خوری دے حدیث کی چي دا با کل ديسي كي گی نو دای منگ دا پتنشتی خدا واضح دا و دا یقینی دا او دیکی ذره برا برشک نیشتی چی دیسی با کی دا دا قیامت پا نخو کی او نخدا چی لانه در احکار شوی وڑا نخدا او لانه در احکار شوی دا غی یو شوی دوی منخا حدیثونو که دا گی تذکیره را گری دا چی قیامت تنیجدی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا تندر دیر رو لیگی تندرون براولیگی ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ حدیث تے امام احمد و امام حاکیم دوانو راولے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تکثر الصواعق عند اقتراب ساعة قیامت تے نجدی با تندر راولی دلیرش حتی یأتی الرجل القوم فیقول من صعقق خلق با یوبل سر سحر لبا دا خبری کیچی بچا تندر رولی در بچا غبوی چی سویق فلان و فلان و دا خبری با عامی روایت کی دیسا برای چی حتی یحدیث بعضهم بعضهم بعضا حتی یحدیث بعضهم بعضا و دا خلقو با دا غم وزوی بیا با دا غم رزو کی تندر با کم زی رولی در سوم رشو سنگم رشو کلم رشو دا خبری با عامیش نو دا دا قیامت ترا نجدی که دو یو نخه دی حدیث که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواه واضح ذکر کرده چی سبا کیگی تندرون براولیگی او تندر تاوست پتا چی اگا کل دیسی چی وور ولگی دا گی دلاسا کل وبرا کارشی سیلاب راشی اقسام دی دا تندر بی و دا با قیامت تا نجدی دیریشی او دا دا اللہ عذابو دے گورے رب العالمین چیو گوڑی پا دی بانی عذابو رکولیش دا علاقہ دا ہر سک قوم پی پورا تبا کولیش اللہ دا سمودیان مبارکی ہوئی و اما ثمود فہدیناهم فاستحبوا العمى علی الہدا
وی سمودیانو ته ما هدایت کړو خو د هغوی ړوندوالی خوښو ګمراهي خوښه و هدایت یې وانغستو. فأخذتهم صاعقة العذاب الهون ناغوی باندې داسې ناشنا عذاب الله راوستو چې یو تندر راونیول او ټول یې دلدل کړو. نو په تندر سره الله عذابونه مو ورکوي. ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء الله وي زه تندرون رالیږمه او بیا چې څوک وغواړم په هغې راولمه د الله مرضي ده. نو دې مقصدي خبره د حدیثونو کې هغه داوه یا د زما د دې خبرې مقصد هغه دا و چې د قیامت یوه نښه دا ده چې هغه له نظر ښکاره شوي چې تندر به ډېر راځي په قسمه قسم ملاقو باندې به تندر راولېږي. دا به قیامت ته نږدې ډېر شي. او دې ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمانه نه ده ښوولې چې دا به کله کېږي. دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي ویلي. خو دې شي ویلي چې من اقتراب الساعه يتكثر الصواعق عند اقتراب الساعه تندرونه به ډېر شي قیامت ته نږدې. وهغه ځای بالتحدید زمانه بالتحدید نه ده ښوولې. کله دجال په وخت کې که مهدي راتلو په وخت کې عیسی علیه السلام راکوزېدو په وخت کې یا جوجو ماجوجو په وخت کې د هغې نه مخکې د هغې نه وروسته نه دی ذکر کړي. خو د غټو نښو نه دا مخکې ده. دا غټې نښې چې کومې اخره کې به راځي د هغې نه مخکې ده او زمانې نه ده معلومه. والعلم عند الله. خو دا خبره یقیني ده چې داسې به کېږي. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته ویل کېږي نبی. او د نبی یو تعریف دا دی هغه څوک چې هغه ته د غیبو خبر ورکړی شي. دا اوس دي د غیبو خبرې الله ښوولي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته. یو ناشنا حدیث به تاسو واورئ را روان دي. یو شرمخ د دې خبرې ګواهي کړې. یو شرمخ د دې خبرې ګواهي کړې. دغه زناور د دې خبرې ګواهي کړې. کیدی شي حدیث هم نن درس کې واورئ تاسو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ایمان دغې خو د ایمان خو هله پته لګي چې کله د غیبو خبرې راشي استا په ایمان مضبوطي. الله د سورې بقرې په اوله کې د مؤمنانو صفات ذکر کړي دي. نو اولنی صفت الله د مؤمنانو ذکر کړي دي الذین یؤمنون بالغیب. هغه خلک چې ایمان لري په څه باندې؟ په غیبو باندې. بعض راشي وایي دا څنګه جي او قبر څنګه پراخه کېږي او په قبر کې دا مړی څنګه کینی او څنګه دا ملکین راځي او څنګه به دا چل کېږي او څنګه به دغه چل کېږي. جواب دا دی که الله دا هر څه موږ ته ښویې بیا خو کافرانو هم ایمان راوړو. کافر دا مني که نه مني چې د اسمان رنګ شین دی؟ تا اوس وایې که نه مني؟ مني. چې ورځ یې هغه هم وایي ورځ ده، چې شپه یې هغه هم وایي شپه ده، ځکه چې ایني. نو که دا ایمان صرف په دغه مسلو باندې خلک راوړي چې څه وینم مخامخ زه به په ایمان راوړمه، نو بیا خو د دې ایمان فایده نه شوه. ځکه چې شیخ تا ولیدو اوس خو به لازم مني، بیا خو کافر هم مني. خو د ایمان پته په دې ځکې لګي چې یو شی ستا د سترګو نه پناه وي، یو شی تا لیدلی نه وي، او الله ویلی د الله پیغمبر ویلی ستا په ایمان وي، تاسې کې به د ایمان پته لګي. دې دلاسې خو د مؤمنانو د درجې اوچتي. دې دلاسې خو الله سبحانه وتعالی دوی له ډېر څه ورکوي. خو د آخرت ته مسلې وسواله د آخرت ته دا سای چې وځي او د هغه آخرت ته پورې بیا راپاسېده دا ټولې خبرې د غیبو دي. ټولې خبرې د غیبو دي. خو زموږ په ایمان دی والحمدلله علی ذلک. نو دا مه هغه غیبو کې دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې به کېږي به کېږي به. نو څو نښې شوې؟ دوه. په دې درس کې دوه نښې بیان شوې. دریمه نښه یو غلام سړی به باچا کېږي.
غلام څه دی مریض وي آزاد نه یو مری غلام به با بادشا کیږي بادشاهي به ورته میلاویږي او د هغه نوم به وي جهجه. حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، ابو هريره رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نقل کوي، لا تذهب الايام والليالي، د دنیا د هغه وخته پورې نه شي ختمېدی د شپې ورځې چې تاسو یو خبره نه یې لیدلې. خبره څه ده؟ حتی یملك رجل یقال له الجهجاه، یو سړی به بادشاه کیږي او د هغه نوم به وي جهجاه، دا سړی به بادشاهي اخلي او ښه واضح دی چې په زور به یې اخلي، ځکه چې مری دی، غلام دی، آزاد سړی خو نه دی، ده ته څنګه بادشاهي میلاو شو؟ خو دی به په زور اخلي دا بادشاهي او بادشاه به شي. نو ده ته الجهجاه ویل کیږي، او کله دې سیم ویل کیږي الجهجاه بغیر د ها نه، جهجاه په آخره کې ها او یا ته ها لرکه، جهجاه دواړه صحیح دي. په اصل کې اصل د دې کلمې دا دی جهجاه، یعنی یو زناور باندې آواز کول، لکه یو سپی راغی او یو څاروي له نقصان ورکړي او ته پرې آواز وکړو او کور یې لیکو دا سپی، اصل دې کلمه کې دا معنی پرته ده. بعض علماو دا خبره کړې، لکه قرطبي صاحب رحمه الله هم دا خبره کړې ده چې دا جهجه هغه کس ته هغه حدیثونو کې ورته اشاره شوې ده چې یو سړی به راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم قحطاني قبیله کې به وي، هغه به بادشا کیږي. نو هغه قحطاني دا دی، هغه قحطان قبیله کې چې به کوم سړی بادشا کیږي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم قیامت په علاماتو کې ده، نو هغه دا جهجه دی، دا قحطاني نوم به جهجه وي، خو دا خبره کمزوري ده. وجدار چې قحطان قبیله کې چې به دا کم سړی راځي دا قحطانی، دا به ازای دا به غلام نه، خو دغه علماونه دا حدیث پټ پاتې شوی دی. یو حدیث ته امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی، صحیح حدیث ته امام ترمذی هم راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی لا تذهب الایام والليالي حتى يملك رجل من الموالي. موالي تکه پکې ده، کده موالي پکې نه به صحیح وا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو سړی به بادشاه کیږي په غلامانو کې، مریانو کې، چې هغه نوم به جهجاه وي، که چېرته د غلامانو د ټکې پکې نه ویلې بیا دغه قحطاني به دقه، بیا به دواړه حدیثونه یو شان وي، خو دا جدا دی او هغه جدا دی. الغرض، مقصد د خبرې دا و چې د قیامت په نښو کې یو نښه دا ده چې لا راښکاره شوې نه ده چې یو غلام او مریي سړی به په خلکو باندې مشر کیږي، هغه ته به بادشاهي میلاویږي او د هغه سړي نوم به وي جهجاه. اوس دلته یو څو خبرې هغه ده، یو خو په دې حدیثونو کې د دې زمانې تحدید نه دی راغلی چې دا جهجاه به کله راشي، پته نشته. دویم، دا جهجاه به مسلمان یې او که مسلمان به نه یې، نو د دې باره کې هم څه نه دي راغلي. ښه، دا جهجاه به د حبشي که د بل ځي دی، دې باره کې هم څه نه دي راغلي. او چې کله یو خبره کې څه رانشي، اگر که بعض علما پکې ورشي او تفصیل کوي، اوس دا وایو موږ چې یو خبره کې څه نه دي راغلي د شریعت طرف نه، نو پای کې غلي کېده غوره دي، پای کې څه کول غوره دي؟ غلي کېده بیا غوره یې، سکوت به وکړو، صرف دومره به ووایو چې آو دا خو په صحیح حدیثونو کې ثابته ده چې یو سړی به بادشاه کیږي او نوم به یې صحیح جهجاه، او دی به په اصل نه آزاد نه وي، دی به یې غلام او مری. نور تفاصیل نه دي معلوم، والعلم عند الله. څلورمه نښه، کثرة الزلازل، زلزلې به ډېرې شي. حدیث کې دا راځي، ابو هريره رضی الله عنه حدیث ته په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې د قیامت نښې ذکر کولې، نو یو پکې دا وي وتکثر الزلازل، او زلزلې به ډېرې شي.
په روایت کې دې سم راځي چې وبعده سنوات الزلازل، دې سي کلونه به راشي چې زلزلې به عامې شي. زلزله خو تاسو ته معلومه ده، کنه زلزله د ځمکې دې جټکې ته وایي. بعض علما اوس دلته اختلاف دی، بعض علما وایي دا نښه ښکاره شوې ده، بعض وایي نه ده ښکاره شوې. کوم علما چې دا وایي چې دا نښه ښکاره شوې ده، نو هغوی وګوره بعضو ملکونو کې لکه تاریخ روانه وخت په وخت زلزلې راغلي دي. خو صحیح خبره دا ده چې دا نښه لا نه ده ښکاره شوې. امام ابن حجر رحمه الله ناشنا خبره کوي، وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چوی چی زلزلی با دیری شدی دی سم مطلب دی؟ زلزلی با پر لپسی رازی او پا هر علاقه برازی، دیسی نا خبر اخکار کی گی، دیسی نا چی یو زیکی زلزل را علاو بیا سوخ بعد بل زیکی را علاو، نا نا دیسی بنی هر زیکی با زلزلی عامیش. جزیرت العرب کی دی ملکونو کی بم رازی، زمان پا ملکونو کی بم رازی، پا نورو انگریزانو دا ملکونو چی دی کی بم رازی، وقت پا وقت با لگ لگ وقت فی بی او زلزلی برا کارکی، زلزلی برا رازی، زلزلی برا رازی، دا معنی دا. نوک دا معنی تیوالو چی مراد تی شمولیت تی چی هر زیکی بی او دوام با ساتی، یعنی پا مخ بی، نو بیا دا نخ را کارشی دا کنده ندر را کارشی. دا قیامت پا علاماتو کیا علامت دادا چی زلزلی بسی جی دیری شی، او دیری شی معنی سا دا عام بش پا هر زکی بی او پر لپسی بی، داری چی او پیر رالو بی ختم شو او بی دو کالا او دری کالا بعد زلزلی جی کال بعد، نا نا دا با دیری زیادی شی. نو دا نخوا پا دی معنی سر لحنی در اخکارا شی. دغه حدیث چې کوم مونږ وایو د بخاري او مسلم ده، په کې دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فتنې به عامې شي، ګناهونه به ډېر شي. بیا په کې دا ویلي وتکثر الزلازل، نو دې ځکه یوه فایده د زلزلې دا به اله ډېرېږي چې کله ګناهونه عام شي. نو ځکه بعض علما ویلي دي وایي صحیح ده چې دا نښه مکمل نه ده راښکاره شوې، خو ابتدای شوې ده. ابتدای پا دی شوی ده چی گناهون رو رو عام کیگی او دا زلزلو دا خبریم دیریگی، پلانی زیگی زلزل رالو، پلانی ملکی دوم رمڑشو، والد دوم رمڑشو، نو ابتدای نرائی گونده که شوی ده. اگر که اگر صحیح جوش کلا ندر آگلی خبره، خو ابتدای ده خبری سده شوی ده او گناهون دیریگی را بشی. باز نخی تا صبح حیران شی فحشی بوی دوم را عام شی چی پلارو کسو که بخلق زینا گانی که گناهون با دیری گی، واسو گناهون دیری گی، گناهون خزور نیوله دی دا اللہ نفرمانی عام کی گی، دا اللہ سر دشمنیانی عام کی گی، دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر شریعت چی روڑے ہو اگر خلق پریدی رو رو، نو گناهون عام کی گی، فتنی دیری گی، او سنگ چی دا فتنی دیری گی، او گناهون عام کی گی، نو زلزلی بم دیری شی. والله زمون ده ایمانون حفاظتو کی. او ده سوال دیر کوئی، دیر زیاد ده سوال کوئی. اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبی على دینک. زکر چی ده فتنی چی کم حالات روان دی و رازی با اللہ عالم خود دیر سوچ او دا غم او دا فکر خبره دا مسلمان دا پارز دا دنیا پرس مسلمان خبره نکو. ما غریب سر خدا غم دے چی مستقبل کی با کوری او بچی بنے او گاڑا بی او ملک کی بس خورم او سعودی کی بس خورم او دا قیسی پری دی دگا لک سیر تا دگا بنا میں ایرے گا و رب الكعبہ کپا رزق بندی زرب رابری رب کاری دا می خی یقین دے چی اللہ با رزق را کئی بلکل می دیسی یقین دے لکه سنگ چی می پا دی یقین دے چی دا زناسی مو خبری کوما، سنگ چی می پا دی خبری یقین دے درشا می پا دی یقین دے چی اللہ بری زقرا کئی. خود دی خبری کی پا سوچ کیا ما چی دا ایمان با سلامت قبر تا ورسو مو کنا دا سوچ دی
د یره مشتی ځکه چې دې یقیني پته نه لګي د فتنې به زموږ سره څه کوي د دې پته نه لګي خاتمه به آخرنۍ څنګه وي پته نه لګي کریمه به نصیب کېږي پته نه لګي اکسیډنټ کې به مرو که څوک به مو وژني که بیماری باندې به مرو که په خپل کور کې به مرو په څه حال به مرو عبادت کې به مرو په ګناه کې به مرو هیڅ پته نه لګي دا د یرې د سوچ خبرې دي نو دا سوچ پرېږده چې کور به څه کېږي او ډوډۍ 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 بالکل مطمئن اوسه او دې باندې مطمئن اوسه چې ته مړ شې ستا بچي نه مري په تا پسې دا تر فائدې خبره ذکر کړه که ته دې سوچ کړې چې ښځه را به ډېره مینه را کېدې چې زما د مرګ نه بعد مړه شي نه مري ته اوسه پورې څوک مړ شوی دی چا پسې مړ شوی که څوک چا پسې مړ کېدی نو مور به بچو پسې مړ کېده پلار به بچو پسې مړ کېده نو چېرته دا سوچو دا پرېږده دا سوچونه شاته گزار کړه ځان نیک عمله که الله ستا د بچو حفاظت کوي لکه څنګه چې هغه یتیمانانو خزانه الله ده وساتلې د خضر علیه السلام په لاس باندې وکان ابوهما صالحا پلار یې نیک عمله ته ځان نیک عمله که الله ستا د بچو خیال ساتي دا سوچ ډېر اهم دی چې په دې فتنو کې به زموږ د ایمان څه حال وي اخره خاتمه به څنګه وي سلف صالحینو ډېرو نه داسې نقل دي جړل وی چا به ورته ویې ولي ژاړې سي چللی خو یېرېږم داسې نه چې د دې مرګ په وخت کې رانه الله د ایمان وانخلي هغه د علم غرونه هغه د تقوا غرونه اگر دینداری غرونه اگر په دې خبره باندې ریدو دې خبره کې به سوچ کو چې د ایمان به قبر ترسی او کنه یو سړی مړ شي زموږ په مخ کې ایمان په حالات کې او د توحید د عقیدې په حالات کې لکه ابو لزمې د امام احمد بن حنبل رحمه الله یو قول به ذکر کتو هغه دا وی وی کم سړی چې د پیغمبر په طریقه باندې مړ شو نو دا سړی په ټول خیر باندې مړ شو پیغمبر طریقه باندې چې کم سړی مړ شو عقیدې هغه وکم چې پیغمبر بیان کړی ده او عمل یې داسې څنګه چې د پیغمبر و نو دا سړی په خیر او په نیکیانو سره مړ شو نو دا محنت او کوشش پکار دی زه د پیغمبر په طریقه مړ شم توحید په عقیده مړ شم دا سوچ او فکر پکار دی قلت دا سوچ ولی پکار دی ځکه چې موږ ته دی هغه مرګ نیټه نه معلومه کله به مرګ راځي نو بیا به احتیاط ډېر کړي ځکه ما یو بیان کړی دی په دې باندې هغه چې ته پیدا کړې واورئ اخره خاتمه به څنګه ښه خاتمه جوړیږي هغې ما اسباب ذکر کړي نو یو سبب کې موږ دا ذکر کړی چې ګناهونه به ځان لرې ساتي وجه دا ده د دې مرګ پته لګي چې کله به راځي نه لګي که نه نو کیدی شي د ګناه په درمیان کې مړ شي نو ځکه به د ګناه نه ځان لرې ساتي اوس ته دا وې چېرې زما د اخره خاتمه په ایمان وې او بیا د موبایل له اخیستی پیلم ګورې نو خو مطلب دا شو چې ستا د اخرې خاتمې سره غم نشتي ته نه هېرېږي ته وایې که زه دې پیلم کتو کې مړ شم څه خبره نه ده ته دا وې که زه دا سندرې اورم او دې په دوران کې مړ شم څه خبره نه ده که زه دا بل کار د ګناه کوم یا بل کوم یا بل کوم او دې کې مړ شم څه خبره نه ده ځکه خو کې لګیا یې که نه او که ستا پروا د اخرې خاتمې سره وې تا به د ګناه نه ځان څه لرې ساتلی چا ته پوسو کوې لکه ورې ځان د ګناه نه لرې ساتي یاره د مرګ پته نه لګي او دې سړي دې شي کې مړه شو الله له به څه جواب ورکړو نو ما ته اوسته یو درس کې دا خبره بیان کړې مو یو کس زه ښه نږدې نه یې پېژنم علاقه او زیر سیره ته معلوم دی هغه دلته راغلی و نو هغه ځوانه لږ و بیا دلته په دې فحاشیانو کې چېرته دې نشو تماشو باندې عادت شوی و نو هغه دلته مړ شو بیا ډېر وخت په تلاجي کې پروت و کیس یې نه ختمېدو او خپلوانو وویل جي موږ یې وړو پښتو یې پوره کوله بیا به معلومات چې وکړو ملک تاسو دا مړی ولې دلته ساتلی دا لېږی ولې نه
وی دبانی کیس تو داغ دن و میدل تیخه کی وی نوری هنو کیس سر بده باندی دیوی مالیت شو سکا غزاتی ختم دیگه سامین آر سبرا بر سیچه معلومات میکنن دالک تیتره و دیو زنانه سر تیم یا خوده و دزینا دا پارا نو خد نشی تماشی کلی دو یوزه او بچی ده کپڑی ویستی دی جنی سر زینا شروع کلی دایی بمونز که دستا ہو تیره نو ده نشی پا حالات کیو او عورتی پا حرام عورت کی دن بروتو او لگلو ساتی ہو تیره نو بیا کیس پا ده بانده زنانم نیوشی و ده کیس و ده سنگرالو زنانه تا پوستو نا چی سو پوری ده کیس حل شوی نی دیتا سو نیشی ہو لی ناسی وسی سڑے پا گناہ کی اختے آواز پیوشی چرا اللہ سرستا ملاقات تے کم مخبانی با اللہ تا مخام کی کستا دا آخری خاتمی سر غمینو تا بزان دا گناہ انہ لری ساتھی نسو نخی شوی سلور انزم نخا یو سڑے با دا قحطان قبیلی روزی چی آغا با پا دی خلکو باندی باچائی کئی او پا دی خلکو با خز وروری مخ کیا کسی ذکر شو آغا سو کو اغلام نومی سو جہ جہ دلتا دا سڑے دا قحطان قبیلے دے اصل عرب کر عرب عرب پا دو قسم دی قحطانیہ او عدنانیہ دو قسم بنیاد دا عربو دا دو دی با دیکی ورشت قبیلی دی لکه دا قحطان کوئی کٹ قوم دی یمن و سعودی عرب و قوام شامل کون دا دیسی نیچی ورکی انتا کی قبیلی دا او دا جو اصل عرب دی بس نا قحطان دا غر بنیاد دا عربو لکشان عدنان او با دیکی ورشت دا عرب را گلی دی و با با قومو نجور شوی دی و با قبیلی جوری شوی دا سڑے با پا دی قحطان کی روزی دا سڑے با قحطانی حدیث کی دا رازی اولنے دلیل پیوالا متفقن علی حدیث تے پسی بخاری سے مسلم کی دے ابو حریر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے دا لا تقوم الساعة قیامت با دا آغا وقت پوری نرازی حتی یخرج رجل من قحطان یسوق الناس بعصا قیامت پا دا وقت پوری نرازی چی سو پوری دا قحطان یو سڑے پا دی خلکو باچا شوی نی مشر شوی نی او دا خلق بطول آغا خپل تابیدار کری دا امسا او دا لور پا زور یہ روایت کی دیس رازی امام طبرانی را وڑے چی لیسوقن رجل من قحطان الناس بعصا خام خواب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا کار کی گی چی دا قحطان قبیلی یو سڑے با مشر کی گی و دا خلق بے تابیدار کری خپل دا سپا زور بانی دا امسا دا لول پا زور بانی دی سمانا دیش گی لک تفصیل لی دی سمانا چی دے با خلق شڑی یا خلق بے تابیدار کری دا لول پا زور باندی نو دی کی دا علماء دو قول دی یو قول دا دی چی دا قحطانی خلق با دا سم تابیداری نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا امسا دی دا پر نیزی ذکر کردی دا لور چی دا با خلق وی خو مطلب داری چی خلق با دا خبری خلاف ورزی اگا نا کئی طور خلق با دی قحطانی تابیداری خصم تابیدار بی نو دا کنایت شو دا نیچی دے پا امساو پا لولو حل کئی دے مطلب ندے اکثر علماء دا معنی رو باس او باز علماء داوی دویم قول دا دے چی دا پا حقیقت بانی بنا دا خبرہ ولی پا حقیقت پا دی بنا دا
چی دا سڑے دا امسا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی ذکر کرد دا لوڑی پا دی ذکر کو چی دا سڑے با سختی پا اخلاقو کے بڑیر سخی بدخوئی ہے بھئی سخوئی بڑیر سختی نو دے خلقو سر با دی سی معاملہ کئی لکہ سنگ چی سڑے دا ساروو زناورو سر کئی دا دویم قول لے او بعض علماء داوی وی امداد خبر سیده چی دے بڑیر سخی وجه دا دا کمانه دایشی چیره او باچه برا اخکاره کی یو آقا با قحطان قبیله کی و آقا با دا خلق با پیدیر مینی و خلق با طول دا که تابیداری نو دیس غم مخ کم دیر باچه این تیر شویدی چه خلق دا غوی تابیدار پاتی شوید امت کی دیر دیسی باچه این تیر شویدی چه خلق دا غوی تابیدارو دیر خلافات تیر شویدی و تابیدارو نو بید دی سل ذکر کهی و دا چی ذکر کئی چی قیامت پا علاماتو کی دے نو دا با دا سڑے با دا خوی نا دیر سخی دیر سخ بے او دا لازم نرے چی خوی کم سخی دے با کافیری او دا خبر بینو ما چی دا سڑے با کافیری کم مومن بے دا بینو خوکو بیل پر از منگ دا ہوئی چی دے مانا دارا چی دا سر با لوڑی او دا خلکو سر با سختی کی دا خلک بے پا زور پا کانٹرول کی راوستی نو دینا دا لازمی چی دے با کافیری نی لازمی یو سڑے پا خوی که سخت و مومن داری سم کی دیشی مسلمان دی دویمه مسئله دلتاق دادا دا سڑے با کل روزی یعنی کل با دا قحطانه باچا کی اس زمانه یا سوق پا شیرت کی خویشوه ده او کنا نو پا دی که دا علماء و اختلاف ده یو قول داده چی دی با پا آغا زمانه کی روزی کم زمانه کی چی با عیسیٰ علیہ السلام رازی سنگا اغوی داوی دا علماء داوی وی دا قحطانه با نیک مؤمن و صالح سڑی نو دا عیسیٰ علیہ السلام پا زمانه کی و بیا امام مہدی رازی دا نخی با انشاءاللہ تفصیل به ذکر کو پر روان درسو که مهدی با کل رازی عیسی علیہ السلام با کل رازی سو رازی بایی دا کمزی نبروزی کل بمری دا طول خبری به ذکر کو نو ایده سڑی با نیک عملی دا قحطانه عیسی علیہ السلام پا زمانه که با امام مهدی رازی نو چی امام مهدی که رخپل وقت تیر کی او مر شی نو بیا با پاقه بسی خلیفت دا قحطانه و ایده معنی دا دوی پا دی خبر بانی دلائل ام ذکر کئی یو ایدہ خبر ذکر کڑی دا چی وی امام بخاری دا حدیث پا کم باب کروڑا کتاب المناقب کی مناقب کی پا دی روڑا دلیل دا بدی مجرہ سڑے بنے کاملی مؤمن بی نو پا دغا وقت پا دی تبا چاہی ملاوی کی او ای دلیل پا دی باندی دا دی دلیل پا دی باندی دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دا خلافت پا حمیر قبیلہ کے ہو قحطان کی حمیر بیاد حمیر والن اللہ واغستو فجعلہو فی قریش مشرطی اللہ چاہ لہو رکڑا قریش اللہ وسیعودو الیہم او پا آخر زمانہ کی با اللہ بیا حمیر ترہا ہو پس کے مالتو ایدہ قحطانے دیکھنا حمیر ام دوی کی دی نو ایدہ دلیل شو پا دی بانی چی دی سڑی تو پا آخر زمانہ کی دا خبر رو پس کی گی جواب داری خبری داری چی پا دی بندی سے صحیح دلیل نیشتی چی امام مہدی بسی بدا قحطانے خلیفہ کی گی پا دی بندی سے دلیل نیشتی یونی حدیث دوی پیشکے اگا کمزوری حدیثوں نے پیشکے لیکن یہ حدیث دی سے بیانی ہے کدا حدیث چاہتا صحیح ہوئے نو بیا خبر ختمی دا بس اگر داری ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی زمان بعد با خلافتی دا خلافت نا بعد با باچائی دی سرائشی چی عمراء بی دا عمران نا بعد با امیران نا بعد با ملوک رائشی ملکانان برائش بیا با جبابر رائشی زورور ظالمان با پکی او بیا با زمان دا اہل بیتون ایو کس رائشی چاگر با عدل و انصاف پر دنیا کی خوری سوک دے امام مہدی دے
ثم يؤمر القحطاني بيا بسوك رازي بيا بقحطاني رازي بمهدي بس ده حديث امام الطبراني نوري ابو سندن كمزوره كده حديث برابر وخبر خدمه كده حديث برابر نبي اخو واضح هو چې قحطانه د امام مهدی نه بعد ده او قحطانه مؤمن هم ده او نیکمل سړی هم ده خو دا حدیث هلته صحیح نه دی. دویم قول دا دی چې قحطانه به اله روزي چې کله الله په مؤمنانو باندې هغه سیلۍ به راولي ښایسته سیلۍ دا نښه به تاسو اورېدلې قیامت ته نږدې به الله سره ولي سیلۍ تفصیل به بیانو په روان درسونو کې د دې سیلۍ سره ډېره پسته او خوږه او خوشبو والا سیلۍ به وي چې کوم مؤمن هم دا سیلۍ راکاږي به مړ کېږي او د هغې نه بعد به په دنیا کې ټول بدعمله خلک پاتې شي. نو بعضو علماو دا خبره کړې ده وي دا قحطانې به په دغو ورځو کې راوځي نو بیا د دوی د خبرې نه دام واضح شو مطلب چې قحطانې به مؤمن نه وي قحطانې به مؤمن نه وي ځکه په دغه وخت کې دی مشر کېږي نو بیا به دوی د خلکو سره دقه زیاتۍ کوي او ظلمونه به کوي او زورور سړی به وي او بد اخلاقه به وي لهوړ به اوسړي دا خلک به ټول تابعدار کړي خو هغه خلک چې کوم بدترین دي هغه مؤمنان به څه شي مؤمنان به مړه شي. او په دې یو دلیل دام دی امام بخاری رحمه الله په خپل کتاب کې یو کتاب راوړی کتاب الفتن د فتنو تذکیره کړې ده نو په هغه ځای کې دا روایت راوړی نو امام بخاری په دې خبره کې په کشمکش کې دی ځکه چې یو ځای کې دا روایت په کتاب المناقب کې راوړو چې قحطانې کیدی شي مؤمنې ښه سړی اوس دلته په کتاب الفتن کې راوړو نو دې ښکاري چې امام بخاری وی کیدی شي د پاغه وخت کې بروزی چې کله مؤمنان ختم شي او دله بیا د تو بچی ملو شي او دا به مؤمن نه ځکه علما وی خلاصه القول د خبري خلاصه ده چې ان القحطاني امره مشکل دغه خبره دي چې لگا پټه ده پسې کې پټه ده یا خدای سره مؤمن دی نو کله به راوځي امام مهدی نه بعد به دته خلافت ملاویږي یا د عیسی علیه السلام زمانه ووایه او یا خو دی مؤمن نه دی ظالم او زورور به وي نو بیا به دی کله راوځي کله چې مؤمنانو باندې هغه ښایسته او خوږه سیلۍ راشي هغه پسته سیلۍ د هغې نه بعد به بیا دی بچه کی الله اعلم زه خو خپل ځاني دي کې توقف کوم کوم ما څوک وایي چې ته کوم خبرې له ترجیح ورکوې نو بعض علما وایي دی مهدي نه بعد دی نیک سړی دی بعض وایي نه ده مؤمنان به ختم شي بیا به دی راځي او زه به کې توقف کوم الله اعلم ځکه چې دی کې داسې واضحه پوست دلیل چې بالکل دا خبره ته واضحه راښکاري چې قحطانې به کله راوځي دا نشته بل دا خبره د دې قحطاني بعض علما کوشش کوي چې د دې قحطاني نوم ذکر کړي چې دا به څوک نو څوک وي دا جهجه دی د دې نوم څه دی جهجه خو خبره موږ رد کړه ولي جهجه غلام دی مری دی او قحطاني آزاد سړی دی د غټ خاندان نه دی بعضو دا خبره ذکر کړې ده وایي د ده نوم به شعیب بن صالح ودا خبر مسند نه ثابت جدن بي شعيب ابن صالح القحطاني دم نه ثابت خدام نه ثابت پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې د سر بلوړی او د خلق بشړی چرته به شړی اس پته نشتی خو حاصل کوم خبره چې اهم دا غسه ده اهم خبره څه ده د قحطان قبیلی یو سړی بروزی هغه ته به بادشاهي ملاویږي او یا خو ډېر ښه سړی به وي ډېر مؤمن او عادل بادشاه به وي او دا خلک به ټول د هغه سې تابعدار به وي
سوک با دا خلاف ورزی نکی او یا دا چی دا سڑه دا قحطانه بسی ده با کافیری بیدینه بی او سخت بی بداخلاق بی بدخویه بی نو دلول پزور بی دا خلق طور را گیر کردی دا همه خبره باقی تفصیل ما توست بیان کو والله اعلم نسو نخیش پینزه و چی سمره من مخی زو گره دا نخی دیر عجیبی زکی چی دا تو یو خود غیب و سر تعلق ساتی بلا خبر دا یاده که دا دیر ناشنا خبر دا قیامت تا بنیش دی دیر خبری اولتش زکی چلتا قیامت را تو والی زمک و اسمانون اولتکی دو والی دی ان زلزلت الساعتی شیئن عظیم اللوی دا قیامت زلزل دیر لوی خبر دا هر سب دڑی وڑی شی دا غرون با الوزی دا انسانان بختم شی مخلوق بختم شی نو چی دا هر سب اٹکی گی نو دیر خبری بناشنا راک کارکی نو ذکر با تعجب نکی یور دا سنگا نو دا یقینی خبری دی سب کی او قیامت تا بنیجدی ما تاستوی کنه چی هر سب اٹکی دو والا دی دا دنیا دا نظام بطول درهم برهم شی کی قیامت تب نیجدی دار سے ختمی گی دا ستوری برا دوڑی گی دا اسمان نبا پوستکی وزی دا زمک با ختمی گی بل زمک برا زی نو چی دا ہر سال لب الٹکی و بدلی و دا نظام ختمی نو دیسی دیر ناشنا کارو نبا اللہ راک کارکی قیامت تب نیجدی پاگ ناشناو کی او ناشنا دادا دا کم منخ چیزی زکر کون شپگم شپگم منخ دادا چی حیوانات با دخل کو سر خبری کئی حیوانات او ساروی با دخل کو سر خبری کئی او جمادات هم جمادات سمانه دا آغشه چی ساپا کی نئی ابم خبری کئی حدیث ببین کو بیاو مسئلہ واضح کو حدیث کی در ازی امام احمد امام ترمیزی را ولده امام ابن حبانم را ولده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی پا آغا رب میری قسمی دا چاپا لاس کی چیزا ما سا دا لا تقوم الساعة حتی یکلم السباع الانس دا وقت پوری قیامت نرازی چی سو پوری زناورو سباع درندہ زناورو تولکی چی سو پوری زناورو دا انسانانو سر خبری نیکڑی وحتى يكلم الرجل عذبة صوته چابك ني چابك دي چابك تا موتي يو پڑي و تي پڑي اي دي سر تا جوڑني دي دغا پڑي نا آغا چاني ولي چي سوك پي سزا ورکي دي تا پارا بي كي عذب ولكي نو دي چابك دا سر يا طرف دا بم دي اخبر مالك سر خبري كي وشراکنا علیه او دا سڑے با دخپلو پیزار دا تسمو سرم خبری کئی پیزار کی تسمہ لگی دلی گرن دا دی تسمی سر با دا سڑے خبری کئی ویخبرهو فخیدهو بیما احدث اہلوهو بعدهو او چکل دے دا کور نوزیو بیارائشی نو دا ورون ندے ورون بازو دا پتون وی دا پتون او دا ورون با دی سڑی تا حل وی چیر دا کور والا سس کڑی دا سین دی کڑی قیامت تنیجدی با دی سکی او دا خبری پا حقیقت باندی بینا دی مدقشان بکی لگا بعض علماء دا تعویل کڑی دی وی دا دین مراد دا تکنالیجی دا ستی مراد دی تکنالیجی دا لکہ دا موبیل شو لکہ کتاب کی ما کتیو علم دا خبر لکلے وی ورون بسنگ خبری کی ورون او پتون وی دا دے مطلب دا تچ جیب تا موبیل واچے او یا پینٹ اگا جیب چی پاکی چی موبیل واچے انو دا موبیل کم زی کی دے ورون او پتون دا پاس ہے کیا نو پا دی موبیل کی تا ہر سری کارٹ کولیشی دا خپل کور نو دا دا پیغمبر مطلب دا چی دیسی دور برای شی چی تا با دا هر سم معلوم اولی شی نو دا مطلب دا شو چی ورون او پتون بخبری کی پیزار که با دیسی سیسٹم ولگی تکنالیجی با دیسی مقی شی او دا خود کشتی ننسما پا دی پیزارو که دا سی چپس ولگی
چی آغا پتلگی دا سڑے چر تلار سکی سنکی دا طوری خبری معلومی نو دیسی ٹکنالیجی بوی روزی دی حدیثوی دا مانا چی ٹکنالیجی با روزی او ہر سن با انسان خبری او صحیح خبر داری چی دا پا حقیقت بینا دا دی تاویل تا زورت نیشی چی ٹکنالیجی با روزی او دا ٹکنالیجی خبر اکو مخ کی تیرے شوید اگر نخ خود ذکر شیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کرد چی ٹکنالیجی با روزی خود دا پا ٹکنالیجی باندی تاویل دی کول دا لری خبر دا نو سیدہ دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگویلی دا کشم بئی زناور با خبری که دی انسانانو سر حقیقی خبری دا پیزار دا تسمی سر بتا خبری کولیشی دا چابک چی کم لاس که دے یا کم طرف دے یا کم سر دے اگر سرم خبری کولی خدا ایسر بتا سر خبری که لیکن مطلب دارے دا پیزار و تسمہ شوا نو دا تسمی نتا تبقوس کولیشی یا تسمہ بتا تا حل وی چی تگو رے پلانی ورس پلانی زیدے تلیوی پلانی ورس پلانی زیدے تلیوی پلانی ورس پلانی زیدے تلیوی زگر چال ترہ تسمہ ستا پخپا باندی دکن یا تا پا دی لاسونو باندی سکڑی دا چابک برا تا خبری کئی پا دی او بل دلیل لے دیسی شوی دی مخ کی دیسی مخ کی شوی دی و بیا با قیامت تنیجدی کی یو حدیث کی در عزید ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے و یو سڑے شپنکے و گڑی بیزی ساتے در دیر ناشنا روایت یو شپنکی گڑی بیزی ساتے لی در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانے کی نو پا دبان دی ایک دم شرم خملو اکڑا راگے نوی یو گڑے تی وہ تختوالا یعنی کندک نی یو گڑا وہ تختوالا دا شپنکے پسی ورگے یو گڑے تی خلاس اکڑا فصعد الذئب على تل ناگا شرمخ یو دیرکی تو خطو یو دنگزی تو خطو اول تا کین استو بقبلو کنا دو بانی سنگ چاک کینی اغلا سنو ود ریو ولالو التو دا آغازین ادا وازو کو دی کس تا شرم اگورا زیم دیزی شیوی دی مکیا دلیل می دید پر بینو نو بیام کی دیش وی عمدتو الى رزق زبو پا دیسی رزق پس روانو مچا اللہ را لراکو انتزعته منی آغا تا زمان راک کو دا تاو زمان رزق تے زمان رزق اللہ پا دی گڑو بیزو کیا چھوالے دے پس زی خورم تا زمان دا اللہ آغا رزق منکی چھا اللہ مالا لکڑے یا غسلوی جیت اللہ پا اللہ بید قسمی سناشنا خبر دا ان رأیتو کل یوم ذئبا یتکلم شرم خون خبری شروع کری خسی خبری کولی دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے امام عبد الرزاقم روڑے امام طبرانیم روڑے پا مسند شامیین کی ناغو تیوی اشرم خود تیوی پا دی تعجب مکووی لار شپ یو سڑی پسی چاگا پا دیسی علاقه کی اسی کی چال تا طولی ونی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادو یخبرکم بیما مضا و بیما هو کائن بعدکم اخو بتاو ستا آغا سب بیانی چیسا شوی دی و سر اطلو والی دی اگر تم بیانی ورشو پا آغا بس دا سڑی پاسر کی یهودی و دا شپن کیس رو یهودی و نو دا سر آغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس اسلامی نجی دی ٹیم کیم اسلام نہ قبلے نو سبک زلط خبر اپری ہوتا جو شرمخ خبری قبلے او شرمخ ماتا ہوئی چی دی سالا قدا چالتا ٹولی ونی دیو دو طرف تے کارجن از مکہ دا خو مدینہ یادا ولکن التا ورش ناغی اسلام قبول کو بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے دا خبر اکڑا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتیوی انہا امارت من امارات بین ایدی سا دیشی کی دیشی بلکہ وی دا قیامت پا نخو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یو نخم دادا قد اوشک الرجل ان یخرج فلا یرجع حتی یو سڑے با دا کور نوزی بیا برا واپش نو دا دا پیزار با دا تحلوی و صوتوہو او دا دا چابک با دا تحلوی ما احدث اہلوہو بعدہو دا دا کور والا درتلون بعد سکڑی دی دا حل بوتا دا پیزار وی اور چابک بوتا دا حلوی
نو دی حدیث هم دا خبره واضح شو دوتی واضح شو چې یو خو د قیامت دا نخه یقینی ده او دویم دسې مخکې په حقیقت سره شوي دي نو چې مخکې شوي دي بیا هم کیدی شي او زمونږ په رب باندې ولې څه کار ګران دی ته چې دا خبرې کوې چې زه خبرې کوم دې ته تعجب نه کوې ته جبه ده غوښه ده او خوله کې دننه ده داړې او دا هر څه چې دي بیلندې ده ورۍ او دا ټول دا هم غوښه ده ته غوښه غوښې لره واچې اواز ترې وځي دا عجیبه نه ده عجیبه ده که نه ده غوښه ته غوښې لره واچې نو څه ترې وځي اواز راوځي نو کوم رب چې دا طاقت تاره در کړی دی هغه رب ولې چابک او پیزار او پتونه ورون له دا طاقت نه شي ورکولی چې خبرې وکړي ورکولی شي په دې باندې زموږ ایمان او یقین دی دا به کله کېږي نو په دې کې درې اقوال دي یو قول دا دی چې دا به د عیسی علیه السلام په زمانه کې راښکاره کېږي دا نښه دویم قول لري چې د عیسی علیه السلام نه بعد به راښکاره کېږي او د دغه سیلۍ راتلو نه مخکې او درېیم قول دا دی چې د دې سیلۍ د راتلو نه بعد به دا نښه راښکاره کېږي والعلم عند الله درې وڼو سره واضح دلیل نشتی نو داسې به وایو چې کله به یي دا علم چاته دی الله ته دی خو د قیامت په نښو کې دا یوه نښه ده کله به یي اوس دغه الله ته پته ده موږ ته دغې پته نشتی نو په دغې کې موږ توقف کوو په دې کې موږ ودرېږو او دلته خبره سپارو الله ته په دې باندې به اکتفا وکړو څو نښې شوې شپږ نښې شوې څوک به بیان کړي یو کس په کار ده خو چې ښه تکړه یي بارانونه به راورېږي او ځمکه به فصل نه ورکوي تندر به ډېر راولېږي تندرونه به عام شي یو کس به باچا شي چې هغه به غلام وي مریب وي او نوم به یې جهجای ده درې نښې شوې زلزلې به عامې شي او ډېرې به شي دا څلورمه نښه یو کس به باچا کېږي هغه به د قحطان د قبیلې نه وي او خلک به ډېر تابعداري یا خلک به په زور تابعدار کړي شپږمه به دا چې صرف زناور نه زناور او جمادات جمادات سره حساب پکې نشته جماداتو کې څه شی راغی لکه چابک شو پیزار شو تسمه شوه دا پکې دننه راغلو نو دې څو نښې شوې شپږ باقي به انشاءالله پر روان درس کې ذکر کوو الله دې د آخري زمانې د فتنو نه موږ په امن او امان کې ساتي الله سبحانه وتعالی دې زموږ ایمان سلامت ساتي د مرګ پورې او الله دې موږ له مرګ په وخت کې راولي چې کله الله زموږ نه راځي او الله دې موږ له مرګ په وخت کې راولي چې موږ په قرآن او حدیث باندې مضبوط یو او الله دې زموږ آخرنۍ خبره د دنیا نه لا اله الا الله وګرځي او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د اسلام او د مسلمانانو خدمت وکړو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.